د قاری صاحب د تلاوت نه پس د خیر اغلاس د وینا د پاره نور الله نوري صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي او تاسو ته خیر اغلاس وینا وکړي. نور الله نوري صاحب. سویو د دې چې په کار واخلو سویو کې زیم زمرای پر دې نړۍ لما اتل نسته په هندو سندو پر تخار او پر کابل نسته بل په زابل نسته لما اتل نسته د لوی څښتن په سپېڅلې نامه تالار کې حاضر درنو پښتنو قدرمنو مشرانو د قدر وړ میلمنو چې مخکې عمر خان یادونه وکړه سیدنی وایټ او جینی فکر کوم دوی دوستان چې فکر کوم د پاکستان سره تعلق لري هم زموږ سره ګډون کړی دی چودھری صاحب او ملک صاحب دوی ټول ته ښه راغلاست وایو. درنو میلمنو خوندو او ورونو په ځانګړې توګه د پروګرام میلمه چې لا هم موږ ورته سترګې په لارې یو تر اوسه پورې نه دی رارسېدلی د پښتو ژبې نوموتی لیکوال شاعر او ادیب استاد رفیع صاحب چې د هغوی ګډون به دلته زموږ سره ډېره په ګټه تمامېږي د هغوی ګډون ته موږ سترګې په لارې یو ټول ته سلامونه او درنښت وړاندې کوم. په کاناډا کې د پښتنو د انسجام مرکز پښتون انټیګریشن سینټر کینیډا په استازیتوب تاسو ټولو قدرمنو ته ښه راغلاست او کورودانی وایي. درنو دوستانو لومړی چې مې کوم دوه بیتونه ولوستل شاید زموږ ګڼ شمېر پښتانه لا هم نوي خبره چې دا بیتونه د چا او څه لرغونتوب لري. زه نه غواړم د نورو دوستانو د ویناوو وخت ونیسم، یوازې لنډې خبرې کوم هسې نه چې دوستان راته وخښوي. درانه مشرانو ته ناست دي خو د استاد رفیع صاحب بیا بیا یادونه کوم سترګې په لارې انشاءالله هغه به مراسي. زه د دې بیتونو باندې د تفسیرې وړتیا نه لرم او نه هم دا ځان ته دا صلاحیت ورکوم، یوازې غواړم چې د دغو بیتونو یادونه وکړم چې زرګونه کلونه مخکې دا بیتونه د پښتنو د مدبر سالار امیر کروړ کلام دی. دا د هغه د فلسفه ویل شوی دی. دلته درانه مشران ناست دي د همدغو بیتونو په رابطه کې داسې چې زموږ ستاسې لوی استاد رفیع صاحب بیا کاشکې ناست وای چې هغوی بیا خبرې پر کړې وای. زه به یوازې دومره وایم، له دغو بیتونو څرګندېږي چې پښتانه او پښتونواله د پښتنو فرهنګ کړه وړه څومره تاریخي ارزښت لري. که تاریخ وڅېړل سي د ننګ او غیرت تر څنګ به د لوړ مدنیت سرکونه هم پیدا کړو. پښتانه ترهګر نه بلکې پر انسانیت مین خلک دي. خو بدبختانه وایو چې دا ځپل سوی او ربړېدلی قوم د نړۍ ځان غوښتونکو زبر ځواکونو د سیاسي لوبو او تړاکونو ښکار شوی. د پښتون انټیګریشن سینټر د جوړېدو موخه یوازې دا نه ده چې د پښتانه قام لپاره کار کوو، بلکې د مختلفو اقوامو چوپړ ته به رادانګو او دا به ثابتوو چې پښتانه د تورې تر څنګ د قلم اهلیت هم لري. درنو دوستانو، زه ستاسو ډېر وخت نه نیسم، غواړم د نننۍ غونډې اجنډا په لنډو ټکو کې تاسو څرګنده کړم. په دې مجلس کې به ښاغلی حسین علي سینا د پښتون انټیګریشن
پر اهداف باندې ژغېږي او هغه به تاسو ته واضح کوي. چون دا غونډه پښتون انټیګریشن لپاره بلل شوې ده، دوی به واضح کړي چې پښتون انټیګریشن سینټر به په کاناډا کې خصوصا په کالګري ښار کې څه کوي. دا به تر څنګ به شیر اکبر خان، اغلی امینه مایار، شاغلی شاسوار خان مومن، شاغلی میا محمد بشریار صاحب، زرلشت بشریار صاحب، حسین نوری، همدارنګ به د قدر وړ دروند استاد چې مخکې مې یادونه وکړله تشریف راوړي، د پښتانه فرهنګ پر مختلفو اړخونو به خبرې وکړي. په دې لړ کې به دوستان شعرونه ووایي او د ملي اتڼ سره به موسیقي هم ولرو، او ملګرو د خوراک او څښاک لپاره هم تابعه کړې ده چې د پروګرام په وروستۍ برخه کې به هغه هم په ګډه سره نوشي جنګ کوو. په پای کې زه یوازې یوه پوښتنه لرم، یوه هیله لرم، هغه دا چې دا زموږ او ستاسو لومړنی او وروستنی پروګرام نسی، په ډېر همت او غښتلتیا دغه پروګرام ته ادامه ورکړو. ستاسو پاملرنې څخه مننه کوم.